دوستانو نیکی هیلې او سلامونه مې ومنئ په دې تمه چې ټول به راته د کامل صحت په لباس نغښتي وئ. نن بیا هم د تېرو موضوعګانو په تعقیب په یوه ډېره مهمه موضوع باندې درته بحث لرو چې هغه د واده شوې جوړې ترمنځ د اړیکو غښتلي کول دي. په دې معنا چې یو خاوند او میرمن څنګه کولی شي چې تر ټولو غوره او بهترین میرمن او خاوند واوسي. زموږ او ستاسو زیاتره واده شوي جوړې له واده وړاندې که خاوند وي او که میرمن وي، له واده وړاندې یو عالم، یوه نړۍ هیلې او آرزوګانې په زړه کې لري. اما کله چې دوی واده شي، له واده څخه وروسته د دوی دغه جوړه او دغه ژوند، واده شوی ژوند یو څه بې رنګه کېږي او بې خونده کېږي. هغه په دې توګه چې یو لړ موضوعات دي چې دوی ورته پام نه کوي په دې خپل ژوند کې، او دې له امله په دوی کې دغه ستونزې د دوی په واده شوي ژوند کې رامنځته کېږي او له خنډ څخه ډکېږي. هغه موضوعات چې یوه میرمن او یو خاوند په غوره خاوند او میرمن باندې بدلوي، یو لړ مهم فکتورونه او موارد دي چې هر خاوند او میرمنې باید په پام کې ونیسي، او د هغې په عملي کولو سره د دوی واده شوی ژوند تر ټولو بهترین ژوند جوړیږي، او دوی په دې سره کولی شي چې دوی یوه غوره، یوه بې مثاله او یوه نمونوي واده شوې جوړه واوسي. نو راځو هغه مواردو باندې بحث کوو چې د خاوند او یا د میرمن د بهتروالي باعث کېږي او دوی په دې سره کولی شي چې یو غوره خاوند او میرمن واوسي. لومړی هغه څه چې خاوند او میرمن ته لازم دي، دوی باید د خپلو ماشومانو او د خپل راتلونکي په اړه دواړه مسؤل واوسي، او هغه څه باندې لاس په کار شي چې د دوی دغه روان ژوند د ښېګړو او د خوشحالیو ډکولی شي. په دې منځ کې ټول هغه موارد چې د دوی د مسؤلیت د کمښت باعث کېږي او د دوی پام د خپل مسؤلیت څخه اړوي، له هغوی څخه باید دوی دواړه په کلکه ډډه وکړي. خاوند او میرمن ته لازم دي چې د ژوند په چارو کې او همدارنګه د خپلو ماشومانو په روزلو کې مسؤل واوسي، او د دوی په ښه روزنه کې او په ښه تربیه کې ډېره لازمه ونډه واخلي. دې ترڅنګ خاوند او میرمن ته لازم دي چې یو د بل باور وساتي. باور هغه مهم فکتور او مهم مورد دی چې د واده شوي ژوند په پیوستون کې، په ساتلو کې ډېره مهمه ونډه لري. که چېرته خدای مکړه د خاوند باور په خپله میرمن باندې او د میرمن باور په خپله خاوند باندې ضعیفه کېږي، نو دا هغه څه دي چې د دوی واده شوی ژوند له بې رنګیو او بدبختیو څخه ډکوي، چې په دې سره به د دوی د ژوند نه هغه خوند او رنګ ځي او د بدبختیو به ډکېږي. نو د یو بل د باور ساتلو په خاطر هم دوی باید خپل مسؤلیت په پام کې ونیسي او له ټولو هغو کارونو، هغو خبرو او د هغو افعالو او د اقوالو څخه ډډه وکړي چې د دوی باور ته زیان رسوي. بل مهم مورد دا دی چې هر کله چې خاوند او یا هم میرمن او یا د دوی څخه دواړه یې مشکل لري، مزاج برابر نه وي، طبیعت او مړی برابر نه وي، باید یو د بل سره مرسته وکړي او د ستونزې د حل په پار لاس په کار شي، تر څو د دوی دغه خفګان له منځه لاړ شي او ژوند د خوشحالیو څخه ډک شي. که خدای مکړه دوی د یو بل ستونزې ته پام ونه کړي، همداسې بې پروایي وکړي، ځان پې خبر نه کړي، خاوند د خپلې میرمنې په مشکل باندې ځان خبر نه کړي او
مېرمن د خپل خاوند په مشکل باندې ځان پوه نه کړي. دا به هغه څه وي چې د دوی په ژوند کې د خفګان او د دوی د واده شوي جوړې د بې خونده او بې رنګه کېدو باعث کېږي. بل مهم مورد دا دی چې خاوند باید د خپلې مېرمنې او مېرمن باید د خپل خاوند ډېر احترام وکړي او ډېر پام وساتي. دا دوه هغه مهم موارد دي. احترام او پام کول دوه هغه مهم موارد دي چې د خاوند او د مېرمنې ژوند د خوشحالیو ډکوي او د دوی په ژوند کې د ټولو بدبختیو د ورکېدو باعث کېږي. که چېرته خاوند خپلې مېرمنې ته د ژوند په چارو کې پام وکړي، د کور په کارونو کې ورته پام وکړي، او کله چې مېرمن په تکلیف کې وي، مزاج برابر نه وي، او خپل خاوند ورته پام وکړي، د هغې د مشکل په کمولو کې ورسره مرسته وکړي او د ستونزې د حل لارې ورسره شریکې کړي، همداسې مېرمن د خپل خاوند سره د ستونزو د حل لارې شریکې کړي، په مشکل ځان ورسره خبر کړي. دا به هغه څه وي چې د دوی د دواړو د نیکبختۍ باعث کېږي او د دوی واده شوی ژوند د دوی دغه واده شوې جوړه په یوه بهترینه جوړه باندې بدلولی شي او دوی دغه ژوند په بهترین ژوند باندې بدلولی شي. بل مهم مورد او مهم فکتور هغه څه دي چې هیڅکله باید خاوند او مېرمن یو بل د خلکو په وړاندې سپک رانه ولي. دا هغه یو خطرناک فکتور دی چې که چېرته دغه عادت په خاوند او یا هم په مېرمن کې وي، نو خدای مکړه د دوی د ژوند د بې خونده کېدو باعث کېږي. هغه خوند او خوشحالۍ چې د دوی په ژوند کې دي، د هغې د له منځه تلو باعث کېږي. او برعکس که چېرته د خلکو په وړاندې خاوند خپله مېرمن او مېرمن خپل خاوند لوړ راولي، هغې ته په احترام او پام قایل شي، دا به هغه څه وي چې د دوی د ژوند د لا ګرانښت باعث کېږي. په دوی کې به د خوشحالیو او د نیکبختیو باران وریږي. بل مهم مورد هغه څه دي چې خاوند او مېرمن باید یو د بل د ژوند مهم تاریخونه په پام کې ونیسي او یاد یې کړي. مثلا خاوند باید د خپلې مېرمنې او مېرمن د خپل خاوند د زوړ کړي ورځ، د واده ورځ، د خپلو ماشومانو د زوړ کړي ورځ او داسې نور مهم تاریخونه په پام کې ونیسي او د یو کال او د یو مودې په پوره کېدو سره د همغې نیټې یادونه ورته وکړي، په هغه ورځ باندې یو څه خوشحالۍ وکړي. دا به هغه څه وي چې د دوی د ژوند د ټولو بدبختیو د ورکېدو او له منځه تلو باعث کېږي او د دوی په ژوند کې به دوی په اړیکه کې به لا ګرانښت او ټینګښت رامنځته کېږي. بل مهم مورد دا دی چې که چېرته خاوند او مېرمن یو د بل خیال وساتي، هر مشکل چې د دوی په منځ کې رامنځته کېږي د هغې د حل په مورد په ګډه سره ناسته کوي، د هغې د حل او فصل په خاطر سره مشوره کوي، دا به هغه څه وي چې د دوی د اړیکې او د دوی د باور د لا ټینګښت باعث کېږي. پر یو بل باندې به یې باور زیاتېږي او د دوی د اړیکې د لا ټینګښت باعث کېږي. بل مهم مورد دا دی چې خاوند او مېرمن دواړه باید یو بل ته د خپلو کارونو په اړه مشوره ورکړي. یو د بل سره مشوره کول دا سنت طریقه هم ده او که چېرته خاوند او مېرمن یو د بل سره د خپلو ورځنیو چارو د پلان برابرولو او د کور څخه د باندې ستونزو او مشکلاتو د حل او فصل په خاطر یو د بل سره مرسته کوي، یو د بل لاس نیسي او یو د بل سره مشوره کوي، دا به هم هغه څه وي چې د دوی د ستونزو د حل باعث کېږي. دې څخه علاوه د دوی د اړیکې او د باور د لا زیاتېدو او ټینګښت باعث کېږي. بل مهم مورد دا دی چې خاوند او مېرمن باید د باور د ساتلو په خاطر باندې همیش د یو بل
ترڅنګ واوسي او خاوند ته لازم دي همدارنګه میرمن ته لازم دي چې یو بل ته وخت ورکړي، ځکه چې د دوی دغه د ژوند د واده شوي ژوند مهم او له خونده د خوشحالۍ ډک وختونه باید په بې ځایه په عبث کارونو باندې ضایع نه کړي. خاوند ته لازم دي چې د خپل باور د ټینګښت په خاطر، همدارنګه میرمن ته لازم دي چې د خپل باور د ټینګښت په خاطر باندې لاس په کار شي، یو د بل ترڅنګ واوسي او یو بل ته وخت ورکړي. وخت ورکول هم هغه څه دي چې د دوی په ژوند کې د مینې، د باور او د دوی د واده شوي اړیکې د ژوند د لا ټینګښت، د لا نیکبخته کېدو باعث کېږي. د دوی ماشومان هم د هغوی څخه همدغه درس اخلي او د دوی ماشومان هم په همدې شکل باندې روږدي کېږي، عادت اخلي او د دوی ماشومان به هم که چېرته د دوی والدین په همدې ډول مخته لاړ شي، دوی هم همداسې ورڅخه عادت کېږي او د دوی ژوند به هم د خوشحالیو او د نیکبختیو څخه ډک وي. دوستانو، چون دا موضوع ډیره مهمه وه، نو لازم مې وبلله چې په دې اړه تاسو سره زه دغه یو څو مهمې خبرې شریکې کړم. انشاءالله په راتلونکي کې به هم هڅه کوو چې نور هم په دې اړه مهم او اپډیټ معلومات تاسو سره شریک کړم. دې ترڅنګ ستاسو په نظر چې کومه موضوع اړینه وي زموږ او ستاسو په ژوند کې، د هغې په اړه را سره مشوره شریکه کړئ، پیشنهاد وړاندیز وکړئ چې په هغې باندې په راتلونکو خپرونو کې بحث ولرو. تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې موږ ته یادونه وکړئ چې په راتلونکي کې په کومو مهمو موضوعاتو باندې خبرې ولرو، ترڅو زموږ او ستاسو د ژوند ټول خنډونه را کنټرول شي او را کم شي، ترڅو زموږ ژوند د خوشحالیو او د نیکمرغیو څخه ډک شي او برعکس له ستونزو او له بدبختیو څخه زموږ ژوند خلاص شي او خالی شي. نو ستاسو له پاملرنې او د قیمتي وخت راکولو یوه نړۍ مننه. تاسو ټول په لایزال رب سپارم. فامیلونه او تاسو ټول دې نیکمرغه او خوشحاله اوسئ.